په دې نننۍ جرګه کې د ټنګ او بر جنوبي وزیرستان ضلعو ټولو قبیلو مشران ګډون کوي او وایي د سیند صوبې په کچې سیمه کې یو بل پښتون ځوان وکیل حکمت الله مسجد ډاکوانو تشته ولی دی. د هغه تړاو د بر جنوبي وزیرستان سره دی او کورنۍ وایي ډاکوان ترې د 1.5 کروڑ روپۍ تاوان غوښتنه کوي. 18 تاریخ ته 11:30 بجې میشته کال وشو چې دا توسې کس د میش په حراست شې دی او 1.5 کروڑ روپۍ ډیمانډ یې وکړ چې دا توسې ادا کېستی هغه نه بعد میش توسې ته د خپل کس دیر حواله کړي. خو چونکې د میش فاینانشیل پوزیشن داسې نه و کنه نن دا دمره تکلیف نه وای جوړ شوی میشو پیسې په مخ ورکړی وای. د پاکستان پنجاب صوبې ته نږدې د سیند صوبې کشمور کنکوټ او خوښ سیمو کې وخت په وخت د خلکو تښتولو پیښې کېږي. چارواکي مني ډاکوان خلک تښتوي خو د ډاکوانو پر ضد پرله پسې عملیات دفع هم لري. زیاتوي د کچې علاقه خورا وره لرې پرته ده او ځای پر ځای پکې اوبه او وچه ده ځکه عملیات ډېر په اسانه پکښې نه کېږي. خو د عملیاتو پر مهال پولیسو د ډاکوانو ځینې ملګري او سهولتکار هم نیولې دي. خلک وایي تښتول شوي کسان زیاتره خواریکش پښتانه وي چې دغلته د ورځې په سر مزدور کوي. پښتون قام یو طرف ته له دهشتګردۍ سره مخ ده چې ډېره بدترینه ده دهشتګردي ده او پرون یې باجوړ واقعه ډېر غټ علامت ده او موږ یې ډېر په کلکو ټکو شغندنه کوو. بل طرف ته یې کچې ډاکوګان دي چې موږ سیند ته څوک روزګار ته لاړ سي نو هلته یې بیا غواکي او بیا هغې نه پیسې غواړي. هغه یې 10 او 20 زرو وس نه وي او دا یې 1 کروڑ روپۍ ځینې غواړي. بل طرف ته موږ معدنیات غلا کېږي موږ ریسورسز باندې موږ اختیار نشته او نه موږ په ګټې تمامېږي. نو په داسې صورتحال شي ما په خیال باندې بغیر بی یووالي بغیر بی اتفاق نه بل لار نسته. په دې وروستیو کې د ټنګ ضلع څخه اورېدونکی خالد خان بیټني ډاکوانو تشته فلیفو خو د جولای په 20مه وروسته له هغې خوشه کړی شو چې بیټني قبیلې په سیند صوبه کې سخت احتجاجي مظاهرې کړې. پولیس دعوه کړې د عملیاتو پر مهال 8 ډاکوان هم وژل شوي دي. جرګه په فوري توګه د حکمت الله مسجد د خوشې کېدو غوښتنه کړې او ویلی زربا آئنده تګلاره ټاکی چې پسین صبح کې احتجاجي مظاهرې پیل کړي. دوه وفدان به جوړیږي یو به اسلام آباد ته جوړیږي او یو به هلته د حیدرآباد او سیند کراچۍ ته. نور په دا والا سره دوه کسان چې مخشې هغه تجربه شوې وه بیټني شول او 6 کسان ورسره مسعود تیار شول او اسلام آباد ته ما په سربرایي سره 3 کسان تیار شولو. د سیند صوبې چارواکي دعوا کوي د کچې د ډاکوانو پر ضد عملیات رافهان دي. تښتول شوي کسان به زر خوشې کړي او د ډاکوانو به علاقه پاکه کړي. په سیمه کې د نوړاندې هم عملیات شوي او وخت په وخت پکې پولیس هم وژل شوي دي او چارواکو تل د ډاکوانو پر ضد د کامیابو عملیاتو دعوې کړې دي. Adnan Betanai, Diva Tank.